بسم الله الرحمن الرحيم زما ډیرو محترم مسلمانانو اوریدونکو ز په نننی درس کې تاسو ته د منز د کلماتو صحیح تلفظ او ادا او د هغه کلماتو په ساده اسانه پښتو کې لفظی ترجمه او د بازي هغه غلطینو چې عموما زمنګ په معاشره کې زمنګ د رونو خويندو نکی د هغه نشاندهی کول غواړم. منګو تاسو چې کلا مون شروع کو نو ابتدا د خپل مونږ کو د تکبیر تحریمانه الله اکبر د الله اکبر معنا د الله ډیر لوی دی. الله اکبر الله ډیر لوی دی. تدین بعد منګو تاسو ثنا شروع کو سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله غيرك. دا ثنا سولل اوس د دې لفظي ترجمه سبحانك پاکی د تعالی اللهم اے الله سبحانك اللهم پاکی د تعالی را اے الله وبحمدك او ثنا د تعالی را او صفات د تعالی را وتبارك اسمك او برکتناک دی نومستا یا مبارک دی نومستا. دا سی بنوی لیکی چه مبارک دی نومستا مبارک دی نومستا یا برکتناک دی نومستا زکا دا اللہ نوم مبارک تی برکت اچون کی دی. و تعالی جدو کا او لوی دی شانستا ولا الہ او نشت دی لائق د عبادت غیرو کا سیواستانا بیلتانا. اس باز هغه غلطینی چې عموما کیږي لکه سبحانك اللهم وبحمدك. بعض مسلمانان د وبحمدك په ځای باندې وی وبحمدك دا لزور ورکی نو دا سی باندې ویلې کی یا وی وبحمدك دا غلط دی. صحیح څنګه دی وبحمدك دارنګي وتبارك اسمك په ځای باندې بازي وي وتبارك اسمك دارا وچته دلته الف را پیدا کړي ودا سی باندې ویلې کی بلکې څنګه به ویلې کی وتبارك اسمك بازي وي وتبارك اسمك ودا غلط دی دارنګي وتعالى جدك د دې په ځای وي وتعالى جدك کله وي وتعالى جدك نو دا غلط دی. صحیح څنګه دی وتعالى جدك ولا اله غيرك. اس تعوذ اعوذ بالله من الشيطان الرجيم اعوذ پنا نسم پنا نسم باز ردی معنی کی چې پنا غواړم نو دا معنی صحیح نه ده. اعوذ پنا نسم بالله په الله سری من الشیطان الرجیم د شیطان رټلی شوینا. ورپسې تسمیه بسم الله الرحمن الرحیم بسم الله الرحمن الرحیم شورو په مدد د نوم د الله شورو په مدد د نوم د الله چې عام مهربانا خاص رحم کون کې دی. وس سورۃ الفاتحه شروع کی الحمد طول صفاتنا د خدای توب الحمد طول صفاتنا د خدای توب لله خاص الله لردی رب العالمین چې پالون کې د طول مخلوقات دی. الحمد لله رب العالمین طول صفاتنا د خدای توب طول صفاتنا د الوهیت
خاص الله لردی چې پالون کې د ټولو مخلوقاتو دے، الرحمن چې عام مهربانه دے، الرحیم خاص رحم کوونکې دے، الرحمن الرحیم چې عام مهربانه خاص رحم کوونکې دے، مالک بادشاہ واقدار اختیارمند، دا ټول معناګانې درستی دي، مالک بادشاہ یوم الدین د ورځې د بدلې دے، بادشاہ د ورځې د بدلې دے، ایاک نعبدو ایاک نعبدو خاص تالرا من عبادت کو، و ایاک او خاص تانا نستعین من مدد غارو، اهدنا اخایا منتا اهدنا اخایا منتا اسفرات والمستقیما لارا نیغا یا لارا برابر، سفرات والذین لارا دهغا کسانو، انعمتا چه انعام کلیتا، انعمتا چه انعام کلیتا علیهم فهغوی باندی، غیر المغدوبی غیر المغدوبی ندی هغا کسان چه غضب کلی شوی دی علیهم فهغوی باندی، ولد دوالین او ندی بیلاری او ندی اغوی بیلاری، دا غیر المغضوب علیهم ولا الضالین، دا دی یو مانا دا مون چه کم اوکل دا سی جوڑی گی، او دویم مانا دا سی هم کی گی، سویرات والذین لار دا حق کسانو، انعمتا چه انعام کلیتا علیهم فهغوی باندی، غیر المغضوب نلار ده هغه کسانو چې غضب کړي شوی دی علیهم په هغوی باندې، ولد دوالین او نلار ده گمراهانو، آمین. یا الله دا دعا زمون قبول کی، آمین معنی استجب، یا الله دا دعا